الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي درود شريف وآية اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين معزز علماء كرام او د دې مجلس حاضرین مسلمانان ورونو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ما نه مخکې ګڼو شمېر علماء کرامو بیانونه کړي او بالخصوص زمونږ ډېر قابل احترام معزز و مکرم حضرت مولانا مفتی محمد سنجان صاحب جی دمجدہم مدیر جامعہ نعمانی عثمانزے اغیم بیان او فرمایو برادر محترم جناب ارشد عبداللہ خان اغیم ددی موقع پر مناسبت دت لگو الفاظ و کے قرآن شریف اغا اہمیت ذکر کرو نور علماء کرام موجود دی زمونگ دار العلوم نعمانی مدرسین حضرات او بیا زمونگ ددی علاقی او ددی کلی او ددی وطن دیر گران قدر رور جناب حضرت مولانا حافظ حسین علی جان صاحب کہ خطیب عصر مولانا احمد علی جان صاحب رحمۃ اللہ علیہ برخوردار دے غیم ناستی زی اسو خبر دے موقع پر مناسبت ترون کوم دا اللہ پاک دیر میں فضل و کرم دے دتمانزو پر دی کلی ہر کلی باندھے خوب بالخصوص دتمانزو پر دی کلی کہ دی کلی کہ خدا پاک دی کلی خلق لو دی کلی علماء لا دی دینی مدرسو دا چلاولو توفیق ور کرے دی او بیا بالخصوص دارلوم جامعہ نعمانیہ کہ دا پاکستان دا جوڑے دو نمخ کی دا دی بنیاد کے خودے شوے دی بس زبا دوئے ہم کہ دا پاکستان ہم زول مدرسہ دا دا غین اخو زشمیر علم نشما کہ اللہ پاک پا دی خپل وقت کے سمر پا زرگونو علماء کرام فارغ کرل حافظان تے جوڑ شو
او داسې عالمان ته خدای پیدا کړل چې هغه نن هم د ملک په ګوټ ګوټ کې الحمدلله لګیا دي او درسونه کوي. زه اکثر چې چېرته بار لاړ شم او سخ کالم دوه ځله زه لاړم بلوچستان ته، نو هلته ښه قابلان استادان د حدیث استادان الحمدلله ښه جید د حدیث استادان محدثین حضرات زه میلو شم مانه خو اکثر یل نو یره مونږه دارالعلوم نعمانیه کې تا سره پاتې شوی یو خوشحاله شو. دقرنګې سخ کال زمان پا طالب علمانو کے گن شمیر تعداد کے الحمدللہ استاس و دی محلے یو بچے ہم زمان دا دارالعلوم نفارغ شو، محترم جناب مولانا قاری افضال الحق صاحب سلمہ اللہ تعالی ورعاہ، اللہ دی پا عمر کے و پا علم کے مزید برکات پیدا کی. او دا خصوصیت دا دی دا مارنو کہ دا الف نہ یہ پورے دا اولانا والا تر دور حدیث پورے ٹل کتابوں پا دارالعلوم جامعہ نعمانیہ کے او انشاءاللہ. او بیا دا منگ دا دور حدیث چے کم کلاسو دا غی کلاس دا منگ دے امیرمو دا دا غا سکم اتو سو طالبانو دا ٹولو مشری دا پلاس کے وا دا غن کلاس امارت او مشری دا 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 پلاس کے وا. او ما خوچ سونا پورے مخامخ صفت رسول اللہ مبارک خنگنے خو بعضی وقت کے دا حقیقت نسڑی مجبور شیو دا سے کل کل رسول اللہ مبارک مخامخ صفت ام دا بعضی صحابو کردے نظب اتاسو دا صرف ترغیبن دا ویما چی دا سے با اخلاق او با کردار آلک پا سبقونو کے پورا حاضری کون کے او دا استازانو احترام کون کے ما دیر کم لیدلی دی کم احترام کم ادب کم خا اخلاق او کم خا کردار او دا مدرسے سر دا زل محبت او دا استازانو نا دعا غشتون کے یہ سنگ دا بچے افضال الحق صاحب دے اللہ دی مزید کامیابی و کامرانی منصیب و گرزوری کی. دا مارون دا دین علم دا زمان دا پارا ضروری سیز دے زمان پا دے وطن کے دا خلقو یو سوچ تے و زر نپوئے گم پاگا سوچ کے یو زوطا لیبرل سوچ وے لیبرل سوچ ادا دے چی یو سالے ترکانی نو دا آغا بچے خوی ترکان خکارا خبر دا ہا کوشش کئی کہ دا ما دا اونر ما دے خپل دوی تاو خولے دا پیسے گٹم دے بم گٹی یا یو سالی لور دے نو ہا کوشش کئی کہ دا ما بچے دیم لوری دا خپل اونر بل چاہتا خیم نو دے خپل بچی تا با مو خیمہ دے با پی پیسے گٹی یا یو سالی ڈرائیور دے نو آوی اورے گا دا خپل اونر با دے خپل بچی تا مو خیمہ یو سالی یو سرکاری عہدہ کے افسر دے ڈاکٹر دے انجینئر دے کوشش کی کہ خپل بچی نم دغا سے جوڑ کم بالکل صحیح دا لیکن زمون دا سوچ دے تا لیبرل سوچ دے دا علم او دا دین دا پارام دے شریعت تا علم دا پاہم دے دا چی یو سڑے عالم دے نو بس اب پیش ہو بچی پیش ہو علم پیش ہو اگی یو قصب دے بس زمان دے سر سکار نشتا زمان دا خپل فن چلو ما کلواریم لواری بچلو کترکانیم ترکانی بچلو کتاجریم تجارت بکم کزمیداریم بچی بمی زمیداری کئی کدکانداریم بچی بمی دکان کئی او دکتا رنگی مولا کسی ہو مداد بچی بے مولای کئی دینا مونگی او قصر برزور دی حالاکی دا سوچ دیر غلط تے دا دیر محدود سوچ تے ولی اگا اونر دے اگا ارسڑے نشی کولے بازی بے کئی ادھا پیسو دا گٹلو ذریعہ دا یا دا دنیا دا عزت تا حاصل اولو یو طریقہ دا علم دا قرآن و سنت دا دا یو قوم سرا دا یو فرس سرا دا یو نسب سرا دا یو خاندان سرا تعلق نلری علم دا قرآن او قرآن زمون دا ٹولو کتاب دے علم دا پیغمبر دا سنتو پیغمبر زمون دا ٹولو مشترک دے علم دا اللہ اللہ زمون دا ٹولو دے نو دا دا نسب سرا تعلق نلری دا با دا امیر بچیم حاصلی دا با دا غریب بچیم حاصلی دا با دا لور بچیم حاصلی دا با دا زمیدار بچیم حاصلی او دا زمون صحابو کردی دی زمون صحابه کرام یو طرف تا زمیداری بکولا انصار دا مدینه منوره
هغی با زراعت کو مونږ ته زمینداری وایو باغبانی به کولا او بل کو رسول الله مبارک سره ناستو د زمانه لوی محدثین او علما او حافظان د خدای پاک جوړ کړي. بعضی زمون مهاجرین درونه د حضور پاک صحابه هغی با تجارت کو اکثریت تاجران لوی لوی تاجر حضرت عثمان څومره لوی تاجر لوی تاجر عبدالرحمن ابن عوف نه لوی تاجر بل سوچته دی دا حضرت عثمان نه لوی زمیندار هغه وخت کې به کاشتکاری کولا ذره زراعت بکاو لیکن ورسره حضرت عثمان رضی الله عنه علم تو گورا او دقه رنگی د عبدالرحمن ابن عوف او د عبدالله ابن مسعود علم تو گورا نو د دې دواړو په منځ کې اس ټکرو نشته خپل حق حد مناسب علم کہ تب خپل فرض پہ جانے تب خپل حرام پہ جانے چلی نظان و ساتم اور تب خپل اعمال پہ جانے مثبت قوم نوچے قوم زمان طالبان میں بھی دا عمل فرض علمی چیز علم زدنکم دا مز علم زمانی زبا من سنگا قوما حج چیز زدنکم زبا حج سنگا قوما نو دا علم دا فرائض با من حاصلو زبا منز والا علم حاصل کم نو منز باو کم زبا روجی والا علم حاصل کم چی دی باندی خرابی گی پا دی باندی کل خشتکی گی نو زبا آغا سی روجو نیسم زبا حج والا علم حاصل کم نو زبا آغا سی حجو کما زبا دا گاونڈی حقوق والا علم حاصل کم نو زبا معاشرہ کی خکل جن تیر کما زبا دا خپل مور و پلار دا آداب و دا احترام و پویا حاصل کم علم پویا دا نو زبا دا مور و پلار سر خسلو کم زبا دا بچو دا تربیت شری طریقہ زد کم نو دا بچو کل تربیت پا کم دا زمان ہر مسلمان دا پار ضروری او قسم دے عالم پا مخ دا زمان کا خدے پاک تڑیر زیاد گران دے گواری دا دین عالم دا دا خدے پاک پا بندگانو کے دری کسان بلکہ سلور کسان دیر زیاد غورے دا اللہ بندگان کے یو تعلیم ہوئے دا دیر گران دے اللہ تو دیر غورے دے یو تا حافظ ہوئے بل تا قاری ہوئی کہ اگر دا قرآن دا الفاظ خلقو تا صحیح خائی او پا خپلم صحیح ہوئی مقرے قاری او بل اگر انسان دے چی اگر علم خون اشتخو دیر خدا ہو کہ علم نی نو عابد دے دا شپے ناستی او اللہ تا جڑا او فریادونه کوي دا سلور کس خدای ته ډیر زیات ګران دي او په دې سلور کې بیا عالم پټولو کې اول نمبر دې پټاپ دی الله تعالی هغه وجه سره هغه وجه دا ده چې رسول الله مبارک مشن دغه سړي په لاس کې نیولې دی دې عالم په لاس کې نیولې دی پیغمبر مبارک مشن او دا خدای پاک فضل دی زمانو که دا مونږ دا خپل عقیده ده چې مونږ اوس په یو خشته عقیده یو او مؤمنان یو مسلمانان یو ټول وایي الحمدلله او زمون خکل اعمال دی زمون گیری دی زمون گا پٹکی دی او یا بعد دوستان خکل خشتا منس کئی روجی نیسی دا اعمال کئی ترجمه کئی درسو نا کئی قسم پا خدای را دا مدرسو او دا عالم برکت دی دا سیزو نا خو من خو اللہ ندی لی دلی او نمو رسول اللہ مبارک لی دلی دلی دا خو دا رسول اللہ مبارک دا اللہ نراواغشتل او رسول اللہ مبارک مخبول شاگردان و صحابو علماء کرن عالمان تجور شو دا غیر دا غیر شاگردان دا غیر دا غیر شاگردان دا سلسلہ الحمدللہ روان دا او روان بے کے خیر انشاءاللہ ہو مرتبہ دا عالم دیر زیادت اوچھتا دا او قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائی یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات پا دنیا کیم خود عزت ور کرے لے او پا خیرت کیم رب العالمین بلوے مرتبہ ور کی جیسے رب تاسو تا یو عالم یو مثال در کو زمان دا دین پا دے ایماؤ کی اولوے عالم تیر شوی دے حضرت امام مالک رضی اللہ رحمت اللہ علیہ دا پا تابعینو کے مضبوط تابعی دے دے تابعی دے خواہ او بعض حضراتو دا اتباع تابعینو پا صف کی لکلے دے زمان بعض محدثینو خو مضبوط خبر ادا دا کلک خبر ادا دا چه دا بعض صحابہ سر ملاقاتو نشوی دی نو دی تابعی دی لکہ سن چه امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا بعض صحابہ کرام سر ملاقات شوی دی او دی او صحابی نے نقلم کردی دی روایت انتی نقل کردی دی نو مشورت خود محقق خبر ادا دا چه غم تابعی نو امام مالک رحمت اللہ علیہ دا تبع امام دار الحجرہ وی دار الحجرت دا مدینی منوری لقب دے دا پیغمبر مبارک دا حجرت کور
رسول الله صلى الله عليه وسلم دغه دت هجرت کړی دی نو دې ته دار الهجره وایي. او اصل خپل نوم یې یثرب درې کسره ده یثرب. او سرب یو بیماری او تکلیف ته وایي. نو چې څوک به هلته اوسېدل نو بیماری به پرې راتله. نو بیا چې حضور پاک مدینه منورې ته نقل شو نو بیا ورته نوم بدل کا مدینه النبی نوم یې ولا کېښو. مدینه النبی مانا د پیغمبر مبارک شهر او دغه ښار. اوس هم خپل نوم ګورې مدینه النبی دی او موږ پکې اختصار کوو نو مدینه شریفه یا مدینه منوره ورته وایو د رسول الله مبارک د خاطر د عزت لفظ ور استعمالو. نو دی به هلته دار الهجرت بل لقب و هلته به د حدیث و درس کو. لوی محدث د الله نه دا سوال کړی وی یا الله زمانه چې سو باسه د مدینې په دې خوره زمانه سو باسه. ځکه رسول الله مبارک فرمایي چې کم سړی وي مسلمان او د مدینې منورې مرګ ځان له غوره کړ او د مدینې په تکلیفونو او د هغې په بیمارو یې صبر وکړ دله به د قیامت پر ورځ سفارش کوم کنتو له شفیعا یوم القیامه. او چې کم سړی د مدینې مرګ ځان له غوره کړ او په مدینه کې دفن شو نو د قیامت پر ورځ به دلم د سفارش کوم او دا به زما لخکری لخکر. بلکې یو حدیث پاک کې داسې راغلی دی چې کله د قیامت پر ورځ باندې دا قیامت راشي او بیا حساب کتاب میدان لګي او شپېلی ووالی شي اسرافیل علیه السلام او رسول الله مبارک پاسی نو د مدینې دا خلق به ورسره د لخکر په شکل وي او د مکې خلق به مراشي او د مکې او د مدینې میانځ کې به یو ځای شي او د حساب کتاب میدان ته به ځي. نو د مدینې د ده په زړه کې ډېر زیات احترام او تاریخ لیکي چې ده په مدینه شریفه کې په سورلۍ باندې سفر نه کاوه. دی به پیاده ګرځېده او ده به وی هغه خوره چې په کومه خوره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دفن دی نو مالک به په هغه خوره کې په سورلۍ نه ګرځي. د خپو د ګرځېدلو نه خو زما مخلص نشته خو به خامخا ګرځم خو په سورلۍ به په هغه خوره نه ګرځم چې په کومه خوره کې لاندې د رسول الله مبارک جسد اطهر پروت دی. زما رونو نو د حدیث و درس به کاو او ډېر مبارک انسان داسې ځای کې به درس حدیث کاو چې هلته نن سبا څوک د دوو رکاتو نفلو ټیم هم نشي موندلی. فی روضة من ریاض الجنة زموږ عوام چې ورته ریاض الجنة وایي او د ده ګدی هغه ځای به پرته وه چې کوم ځای به عبدالله بن مسعود رضی الله عنه ناستو نافع به ناستو. نافع د ده استاد دی په جنة البقیع کې د مدینې منورې مقبره ده که نه. نو هغې کې د امام مالک قبر تاریخ لیکي معلوم دی. هلته په قبرونو لیکل نشته لکه زموږ د قبرونو په شان خو معلوم دی. نو د ده قبر او د نافع د ده استاذ دی دا یو ځای دی او دونه بهترین ځای کې قبر دی که نه چې دغه ځای کې چې دا کوم ځای د ده قبر دی د دې نه ګیر چاپیره لس زره صحابه کرام دفن دي بلکې لس زرو نه زیات دي. او داسې ځای کې قبر دی چې زما په خیال دا زه چې ناستې ما او دا مخامخ دروازه چې ده دومره نږدې ورته د حضور پاک مبارک د څلورو لوڼو قبرونه دي او داسې د دا دې نه په لږه فاصله لکه هغه دیوال او دا زه چې ناستې ما د رسول الله مبارک دا بیبیانو د نهو بیبیانو بلکې د نهو بیبیانو قبرونه دي دومره مبارک ځای کې دے دفن دے خوا کے وسر د حضور پاک لگ فاصلہ کے لگ مثلا دا غا دیوال نہ دے دیوال نہ پورے دا رسول اللہ مبارک تروریا نے دفن دے دس خدا والا زے والا خلق و خی کر دا نیکان و خلق و سنا یو زے دفن دا دے انسان دا پارا دے لوے سعادت اور دے لوے برکت تے. حضرت موسیٰ علیہ السلام خو پیغمبر اور دے لوے شخصیت لیکن بیم دا اللہ نغختے ہو یا اللہ ما بیت المقدس ته نزدې سارا نو باسي چې زما دفن د بیت المقدس د جمعه سره نزدې راشي. او حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه د حضور پاک سره خوښه نه کړه عمل ته دفن دی. او حضرت عمر فاروق رضی الله عنه چې کله په چاړو والی شو زخمی شو نو هغه وی زما په زړه کې د دې نه لوی تمنا بله نشته چې زما قبر د رسول الله مبارک او د حضرت ابو بکر صدیق سره یو ځای شي. وی دا زما دپاره ډېر لوی سعادت دی.
نو دبا درس حدیث کو نو یوزل درس تا ناستے وے سالی راغے اصلی دا خلقو پا دی وگو قدمون واغشتل او مخ کی راغے او قانون دا شریعت دا مارون دانے زمان بلکہ دا آداب دی دا فرض واجب ندی او حرام متنشوی لدی خلاف تا خو آداب دا دی کسو دا حدیث و درس کئی نو اغا بندی نا زمان چی ارس امرا ملمان را شوڑی ضروری کارنی زمان پل درس جاری ساتھ نو دے چا سالے کے راغے او آداب ہم داری چی خلق پو گو با قدم نرانے ترمیدی جلد ثانی کے حدیث تے من تخت رقاب الناس فقد اتخذ جسرا الى جہنم کچا بے ضرورتا دبل پو گو قدم راوان او زان لے جہنم تا لارا جوڑا کلل کبرم کئی بل دا تکلیف ہم ورکے نو چی راغے نے امام مالک توی دا درس بن کا نو پہ بن کا ویرا پاسا نو پیسو ویرا ترغالو دن ور ترغالو وی لگی جازت را کچی دا تندے دی خکول کام نو ور تے خکول کام نو امام مالک ور توی وی مرگری دا غلطی دی ولی اکڑا یو خوری دا خلکو پو گو قدم را واقش دا دی گونا اکڑا بل پا مونگی دا حدیث و درس بن کام در امداد دی زان تا پاسو لم را ترغال دی باسلم سچل شمید او بیا پا تندے دی خکول کام دستا دا دس لیون تو بکا اگوی سیب دا غلطے میں دے و حرستا و جناب لے وی بیگا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا خوب کیوں لے او سنیم لوی سنیم او قانو کتاب علی لم دا بخاری حدیث تے یو ندی دیر شیری پا دے کے خواہ رسول اللہ مبارک فرمائی من رآنی فی المنام فقد رآنی فا ان الشیطان رایت مسلومی وی چی چاہ دا پا خوب کیوں لی دنم دا یقیناً زولی دم دا کہ شیطان زما پا شکل نشرات لے نو ایران حضور پاک دی جماعت تا و سر مرگری دی نو فوراً رات لو سر اتپو سکو چی مالک ابن انس شو امام مالک نو چاواتوی سیب اگا دستا پا گدے ناستے او دا حدیث و درس کئی وی راوی غوانے وی تا تا چاوی چی حضور پاک تی غوانے وی تا پاسی دی ترعو دو فرائی سک داولی دی را پیدل دا یرینا نو رسول اللہ مبارک زان تا را نیز دیکھ لے او زان تا را ترغانا باسلے او پا دی تندیخ کل کلے گروس پیغمبر مبارک ولی امام مالک خکولے چا چل دے پکے چے خکولے حضور پاک خکولول خلق دا چاکی دا غا چاکی چے سوکے خواخی او چا سرے مینے دا چا پزلکے قدری نو اگے انسان خلق خکولے نو پتاو لگی دا چے دا حضور پاک دا مالک سرے مینے پتاو لگی دا چے مالک خواخو پتاو لگی چے دا مالک قدر دا رسول اللہ مبارک پزلکے دے نو خکولے کاؤ ولی زکر ما وقتی تاسو تاوی که دا پیغمبر مشن دا دے عالم پلاس کینی ولی دے دا پیغمبر سا مشنو انما بویستو معلمان دیل لگلی شیم چی خلکو تا دینو خیم شریعت دا کار دا مولا دے بل دے رازی انما بویستو لی اتم ممکارم الاخلاق دیل را غلیم چی خلکو تا خخوی و خیما خخوی اگی تاوی خوی سشید خخوی اواد دا نده چه کنزل مکاوا دا خود خخوی او ادنا غند شعبه دا خخوی دیتا وی چه بندم مخپکاوا اللام مخپکاوا اللام خوشان او ساتا بندم خوشان او ساتا دا اللہ تابیداریو کا دا خخوی دی چه کم سید نا خودی من کڑی اغی نزان او ساتا چه سیدر تا خودلی دی پا اغی که ور داخل شا تو خودی روی باب دی دا اخلاقو نو دا دا پیغمبر مبارک خوی سو دا حضور پاک عائشی بی بینا چاہتا پوسو کچھ دا نبی علیہ السلام خوی سدے ویکان خلقه القرآن دا پیغمبر مبارک خوی قرآن شریف تے خوی خدا دی چی سلے دا قرآن تابیداری ہوکے نو دا زمداری چاہ پلاس کیا غشتے دا عالمان آغشتے دا او ترک تو فیکو ممرین دو سی دونے میں در تپریخی دی لن تدلو ما تمسکتم بہما ترسو مو پی منگولی لگولی گمراہن کے گئے بانا یو دا اللہ کتاب بل دا پیغمبر سنت نو دا اللہ دا کتاب خدمت خو عالم کئی او دا پیغمبر پا سنت پویا و خلق و ترسون کی خو عالم دی نو میشن دا پیغمبر دا لاس کے غشتے دی اگا کار دی کئی عالم چکم کار دا پار دا رسول اللہ مبارک گاخ مبارک مات شوی دی او ڈکر شوی دی او اگا کار دی کئی دا ملاسب چکم کار دا حضور پاک دا طائف سفر شوی دی او دا مدینہ ہجرت شوی دی او حضور پاک تکلیفونا برداشت کرے نو چھے دا پیغمبر مشن چھے کم مشن یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک
چې کوم قران تا ته خدای نازل کړ او رسو امت ته رښتیا وایي دا قران د رسول خدمت څوک کوي عالمانه نو ځکه ښکلې نو وی ښکلې کړې نو ما وی چې خدایا د بکره د امام مالک دی سینې نه ځان رسوم چې دا خپل سینه ورپورې ومګم چې بیګا پورې حضور پاک مبارک خپل سینه مګلې او په دې تندي به کله شونډې اکدم چې بیګا پہ رسول الله مبارک خپل شفاتین او خپلې شونډې لګولې وی ځکه مې دا حیرت وکړ نو او ته وی مالک صاحب دا ټکې واوره وی چې تا دا خبره وکړو زما مورا وی چې دا کله نه د حضور پاک مبارک دا حدیث او دې درس ته ناستیم نو په ما داسې شپه نه ده تیره شوې چې په دغه کیفیت مې د حضور پاک سره ملاقات نه شوې دا ګوره دا علما څومره لوی شان دی دا مارونو دا علما خپل بچی عالمان کې یو یو بچی عالم کې حفظ وکې په خپلو بچو حافظان یې جوړ کې دا علما قدر وکې عزت وکې احترام کوي علما پسې بد مه وایه اختلاف مه جوړوي دا علما سپکه مه وایه دا لوی جرم دی دا ته خلق په ملا به اعتماد کوي چې ته د عالم سپکه وي نو خلق به ترله تور شي د خلکو اعتماد به ختم شي نو چې په ملا د خلکو اعتماد ختم شي دا په دین اعتماد ختمېدل ځکه د عالم څه کار دی خو همدغه دین خلکو ته بیان په مدرسه کې د خلکو اعتماد ختم شي په دین اعتماد ختم شو د مدرسې بد چې وي په هغه اعتماد ختمېږي زمارو دا علماو څنګ په څنګ ودرېږي او په هر میدان کې د ملا لمنو نیسي ګوري بس علماء چې درته سوي ان شاء الله تاسو بچته په غلطه لار وروانه چې ان شاء الله تاسو ته سمه لار ښایي په دې ملک او ملت کې بل الحمدلله علماء په هر میدان کې د دین خدمت کړي د قران خدمت شکر دې دوی کې درسونه د قران دوی عام کړي دي د حدیث او درسونه دوی عام کړي دي مدرسو ته وګوره د قرانګې د باطل مقابله کې وی چوکاس ولاړی چې کلم باطل راغلی دی په دین او په اسلام او په شریعت هم لکړی دا دې میدان کې ډټ کر مقابله ته مونږ قادیانی ته چې کافر وایو نو مونږ قادیانی پستر ګوتا سولی دی داغه کتاب هم کتلې دی نه خو علما درته و چې ګورې دې سیر د خرابې نظرې نه ځان ساتي دا خو تاسو پوهیږئ کنه عالم پوهیږئ تاسو دې نه ځان ساته دې نه ځان ساته خو په دې ملک کې الحمدلله د ملک کې د قران او د سنت د نظام د پاره کوشش او مهنت چې څومره کړی تر ننه پورې الحمدلله عالمانو کړی دی او قیم شکر هر میدان کې جمعتونه چې بات کړي چا بات کړي علما او حافظان او قاریانو په هر جمعت کې چې د قران درس یې وګوره څوک به عالم به حافظ او قاری به ستا بچی ته خپل عقیده او خپل عمل اخلاق همدا خلک جمعات کې بدیر ته تقریر کوي مقبره کې بدیر ته کوي زمارونو زه په دې ډېر زیات خوشحاله یم ستاسو بچی زموږ هم روحاني بچی دی او ستاسو هم بچی دی چارور دی نو دا خدای پاک دله علم ورکړه دله خدای علم ورکړه او ډېر ښکلی علم والا خدای ورکړه مونږ ته مطمئن یو الحمدلله او ټول استادان ورسره راغلي دي نو دا خصو خبرې مونږ ستاسو دا ترغیب د پاره وکړلې او تاسو د والد صاحب محترم ته د ترونو ته د درونو ته د والدې محترمې ته او د دې ټول خاندان ته او د دې جماعت د محلې ټول رونو ته زمونږ د طرف نه مبارک باد دی ستاسو دې مبارک شي خو د ده به قدر کوي د عزت او احترام به کوي ښه زره ته یو ټکی اندازه ار دی اوس پورې چې تاسو ده ته به آواز کوو نو ابزاله اله دلته راشه الله ابزال دا کار وکا اوس به تا مولانا صاحب وای ښه قاری صاحب هم ویل شي او مولانا صاحب وته وای دا ښکلی نوم دی خشته مولوی صاحب وته وای نو دا خشته نوم باندې دا د دقدر قدر د علم قدر دی او د علم قدر د قران او سنت قدر دی او د قران او سنت قدر دا د الله او د رسول قدر دی خو به ان شاء الله دا څنګه نو هر عالم به قدر کوي او بالخصوص تاسو بچی دی د حوصله افزایی وکړي چې د اخته دین خدمت وکړي اوس چې داسې زده کړل او تاسو ته ورسئ رب العالمین دې ستاسو د دواړو جهانو خیر او برکت نصیب کړي او زموږ ستاسو د بچو نه دې الله د دین کار واغشتلې کړي او خدای دې د رسوایۍ او د ذلت نه امن او امان کې وساتي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین یو ځل ټول په جمع درود شریف وایي العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. الله قاري سيب مولانا محمد ابزال الحق سيب پا عمر کی هذا پا علم کی هذا پا دين کی الله بركات واچه خدا جسم را تعلیبی اقللا دا غلوم بیر وزی اولان والا تروسا پوری خدا طول والا قبول کی الله دا علم دا نشر شاد توفیق نصیب کی چه کم پت کی دا علم مونگ دا پا سر کا خدا امت تا دی دا رسولو توفیق تا دا نصیب کی پا حکمت سر گوری دین براسه خو پا کنزلو پا جگلو پا فتو بازه نا ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظت الحسنت پا کل طریقه با خلق دین تا بلی پا مینہ با بلی سنگ حضور پاک خلق را بلی دین تا قسم دی رسول اللہ مبارک بعض وقت دا کافران و سلام دیر زیاد نرمی کرد تالیفاً لقلوبهم چی دا غید از لون و دین سر مینہ پیداش نو دا دین خدمت چی تاسو کلم کوئی دا قبل و شاگردانو تا پا مینہ ہوکے پا خلوص ہوکے پا اخلاص ہوکے پا جگڑو مکوئے پا جنگ مکوئے پا بل پا بیتماده مکوئے چی توی دا پلان کے خراب سڑی دی زان بای سڑی دا قبل زان دا بلائی دا پر دا لار استعمالی چی دا بل بیزتی ہوکی او بل تا سپکو گوری او بل تا غلط نسبت کئی نا پا دیتا نشیو چتے دی پیغمبر چی کملا را خلی من تواز علی اللہ رفعہ اللہ زان کی عجزی پیدا که خپل بدل خدای اوچتوالی در کی نو دتا من اغلا را خودلی چی دی بدا علم دا قرآن سنت خدمت کئی حکمت سر بکئی من سر بکئی اخلاق سر بکئی انشاءاللہ عزیز کا خیر خدای دا توفیق نصیب کی دا والدین دا اللہ دا پا خوشحالو باندی خوشحال کی دا دا رونا دا دا رشتہ داران دی پا اللہ دا دا علم پا برکات و مالا مال کی او چی سمر راغلی جمر بگن تعداد کی اللہ دا طولو دا من مغفرت نصیب کی گناہونم معاف کی دا فتنو آفات و بلیاتونم پا امن کی اساتے او بیمارانو تا دو کے چی اللہ زمون مریضانو لروخ صحتونا ورکی سوک چی بیمارانی اللہ پاکتی زمون بیمارانو لشفا ورکی او زمون پستاسو پوتمانزو کی محترم جانو خان آغا پدی نو مشوری زکمی واقشتا ابلو دفات شوی دی آغا تم دو کے زمونگا چی اللہ پاکی مغفرت نصیب کی اللہ دا خیرت خوشحالے نصیبی کی او زمون چی سمر دوستان وفات شوی اللہ طولو بخی او چه صبح جمع دیدی اللہ دے روح صحتون و سر دا دین دا خدمت توفیق نصیب کی جا پر شاہ باچہ وفات شوید اگی تم دو کہ اللہ مغفرت نصیب کی ہاں رشتیا دوی نکو احمد گل حاجی احمد گل سے زمان پا تو رنگزو پا میڈل سکول کے ماسٹر ہوں او بیا کی ریٹیر شو پا دا لو نومانیہ اتمانزو کے بیا استازم ہوں دیر خس سڑے و دیر نیک سڑے ما دا دیر نزدین پی جندہ جی سیب دا دیر نزدین پی جندہ دیر نیک سالیو اگتا دو کے چلے پا خبر انوار نازل کی آج احمد گل سیب او دا اگتا طولو بچون و سوال اتفاق نصیب کی خبچی دی خن وسیع دی او اللہ برکات نصیب کی تاسو طول سمر را غلی اللہ دا دنیا و دا آخر خیر نصیب کا او اللہ دا دنیا و دا آخر دا فتنو او شرون و آفتون نپا من کیو ساتا دو کے زمان دا دی ملک خدا حفاظتو کی دی وطن او دا وطن اللہ دا قرآن و سنت پا نظام باندے عباد کی زمان جو سمر علماء دل تراغری ناس دی زمان خان سیب راغر شد بدلہ خان دا سے نور مرگری دی طول دا دو کے چلے روخ صحتونا عافیتونا و برکات نصیب کی برحمتک یا ارحم الراحمین.